پاکستان او انډیا جنگ دا اوس وخت خبره ده د پاکستان او انډیا بارډر باندې حالات ټیک نه وو. بارډر نه 1 کیلومتر فاصله کې د پاکستان آرمي کیمپ وو. د پاکستان آرمی کیپټن خان وو او د سره خاص سیکریټري ارمان هم وو. او د انډیا طرف نه چې کوم کیپټن وو د هغه نوم سلطان وو. د سلطان هم یو خاص سیکریټري وو، د هغه نوم ګجر وو. سلطان صاحب دغه چور لکه به نوره کینولی خرچه راځي. د پاکستان والا دومره جرأت نشي کولی چې په مونږ ټیک پکي. کمکله دغه چورلکه مې د دې دپاره جګه کړې دی چې صرف په کیمپ باندې نظر ساتي. نوره ماته هم پته دی چې حمله نشي کوي. دوی خبرې کولې اچانک یو غټ درز وشي. څه دا خو د بم اواز و. ما ته ښکاري بارډر باندې حالات خراب دي. نه نو اوس څه کوو؟ دوی خو لکه رښتیا و حمله وکړه نه. داسې وکړه یو ټینک او 2 ګاډي تیار کړه چې زر زر ورشو. هلته کې خان ته ارمان وایي خان صاحب زه خو وایم چې د لاین طرف ته به ورشو. داسې نه وي چې هغوی بل سوچ وکړي. نه دومره بیوقوف خو به هم نه وي چې د بم اواز باندې نه پوهیږي، خو بیا هم احتیاط دپاره به لاړ شو. دغه نه خانغوی هم روان شي. کله چې د بارډر لاین ته راشي نو هلته کې انډیا والا سره د ټینکونو راغلي وو. ای کیپټنه تاسو څه کوئ؟ په موږ باندې اټې کوئ؟ نه ته د آرمي کیپټن هم یې، هغه په وجود خدای وهلی. د ځمکې مین او مزایل کې هم فرق نشي کولی. غله شبته مې ځته زموږ مشر سره داسې خبرې کوي. ها زه خو دینه هم نه خبر، دا پته هم راته ولګېدله. ستا خاصیت نشته دی، خبرې زه تا سره کوم او جواب ستا جونیر راکوي. تا څه وویلو؟ ګجره ته غله شه، زه ورسره خبرې کومه. نه ته ماته دا جواب راکړه. تا ته اجازه چا درکړلو چې ته بارډر ایریا کې بم خلاص کا؟ راشه اوس دې ته وګورې، د بارډر مقصد باندې ته لکه نه پوهېږي. ما چې ستا وطن کې نه ده خلاص کړه. بس نوره خبر نه یم، خو احتیاط کوه داسې نه وي چې ژوند د لاسه ورکړي. هوی هوی اوس دغه د جامو ماشین ماته دمکي راکوي. اول خپل حیثیت وپېژنده، هغه نه بد بیا خبرې کوه. څه تا ماته جامو ماشین نه وویلو؟ زه به تا نه د دې حساب خامخا اخلمه. ځه ګجره واپس ځو. بیا د انډیا آرمي واپس روانه شي. خان صاحب څه کوو؟ موږ واپس ځو او که نه؟ او ځو، خو څو دقیقې ودرېږو، هغه نه بعد ځو. څو دقیقې بعد سلطانغوی کیمپ ته واپس راشي. سلطان صاحب دی خو زمونږ ډېره بېعزتي وکړه، نه تا ولې جواب ورنه کړو؟ ته فکر مه کوه، دې ته به زه داسې جواب ورکومه چې ټول عمر به یاد لري. صاحب تاسو سوچ کړی دی څه کوي؟ بس ته شپې ته انتظار کوه، هغه نه بعد به دې په هر څه باندې پوهه کوم. بیا د شپې ټایم شي. سلطان سره د سنایپر توپک هم وي. صاحب په دې سنایپر باندې څه کوي؟ ته دا خبرې پرېږده، وروسته دې په هر څه باندې پوهومه. خو جیپ سټارټ کا چې زما میشن کمپلیټ کړو. بیا جیپ کې دواړه د لاین طرف ته روان شي. هغه نه بعد یو ځای کې ودرېږي. جیپ نه چې لاندې راکوز شي نو سلطان سنایپر باندې نشانه واخلي او د پاکستان آرمي سولجر ولي. هغه نه بعد خپل انډین سولجر هم ولي. ګجره زما میشن کمپلیټ شو، ځه ځو واپس. جیپ سټارټوه. دواړه هغه نه جیپ کې واپس روان شي. بیا چې کله سبا شي صاحب پرون شپې چې تاسو وکړلو زه خو په هېڅ باندې نشم پوهه.
ګجره تا پرون د هغه آرمي کپټن خبرې نه وې اورېدلې هغوی موږ پسې څومره مذاق وکړلو د هغه مذاق د وجې د شپې ما د پاکستان آرمي او خپل سولجر ختم کړلو څه تا زمونږ سولجر هم ختم کړلو خو دا ونې نه که چېرته د هغوی والا ما مړ کړه وه نو ډایرکټ په دوا په موږ باندې کېدله دې د وجې ما خپل هم قربان کړلو اوس په موږ دوا په هغوی باندې وکړو واه صاحب واه تا خو ډېر د کمال سوچ کړی دی اوس څه کوو بډر لاین پله ځو او زو خو لږ صبر وکړه چې هغوی موږ نه مخکې راشي سره د ثبوته بېګیر کړو هلته کې خان ارمان ته وایي ارمانه ته لاړ شه بډر لاین ته چکر ووهه او هغه کارډ هم بدل که صحیح ده ټیک ده صاحب زه ځمه بیا ارمان جیب کې روان شي څو دقیقې بعد د بډر لاین ته راشي ارمان چې هلته کې د پاکستان او انډیا سولجر پراته وګوري ټول پوزیشن کې شئ خطره ده خطره زر شئ په دې وخت سلطان سره د ټینک او ګاډو راشي د تاسو څه کړي دي زمونږ کمانډو مې ویشته ده سلطانه موږ ته هم پته نشته دی زمونږ ونه هم شهید وو چې موږ دلته کې راغلو څنګه د ټینک کتو سره د هوا ووتله چې اوس انکاري هم شوې ما ته خو داسې ښکاري چې دا خپل کمانډو هم ویشته دی او زمونږ ونه دې هم شهید کړی دی بالکل همداسې ولې ته ورکې څه شک کوې مړه ته خو ځناور ویلو هم د ځناورو توهین دی انسان خو پرېږده وه موږ به تا ته زمونږ شهید وینه پرېنږدو د دې بدله به تا نه ضرور خلو نو بیا ټیک دی خپل مرګ ته تیار شه چې ستا کار هم وکړو ارې د ډزې څنګه شولې ما د ښکاري لکه بډر باندې جنګ ښخ شو ووهه ټول تیار کا چې بډر پله لاړ شو دقیقې بعد د پاکستان آرمي ټول سولجر شهید شي او انډیا والانا هم څو کسان مړه وي صاحب ټول ختم شول اوس څه کول پکار دي زه درنه واپس کریم ته ځم داسې نه وي چې هلته کې کریم باندې حمله وکړي تو هم دلته کې سولجر سره پاتې شه خو که ډېره ایمرجنسي شوه نو ما ته خبر راکړه ټیک دی صاحب ته لاړ شه د دې ځای فکر مه کوه سلطان اغانا واپس لاړ شي او ګجر پاتې شي څو دقیقې بعد خان هم راشي سره د ټینکونو بیا چې خپل سولجر وګوري نو ډېر زیات پریشانه شي کپټان اول ستاسو کسانو حمله کړې وه هغه نه بعد موږ جواب ورکړلو تاسو څه سوچ کوئ چې زه به د دې شهیدانو وینه همداسې پرېږدومه فایر فایر ګجر د حالاتو خرابېدو د وجې وروسته شي یعنی شکست ورته میلاو شي وهاب څومره شهیدان دي ټول اوچت کې او ټول کیمپ ته ځو شاید چې دې پرې حمله دوی کیمپ باندې وکړي چې موږ ورته تیار وو ګجر فوراً سلطان ته راشي او هر څه ورته ووایي چې حالات ډېر زیات خراب دي زمونږ ټول کسان مړه شولو دا څه وایي ګجره ما تا ته څه ویلي وو چې حالات خراب شي ما ته خبر راکړه صاحب په هېڅ باندې مې دماغو کار نه کولو ټول سولجر مړه شولو هېڅوک پاتې نه شو خانه ته به ما ته د دې حساب راکوې خامخا به راکوې اوس څه کوو صاحب مخکې دې څه پلان دی ګجره دې ځل داسې حمله ورباندې کوو چې د هغو سوچ کې هم نه وي سکوټ یې نشانه د دنیا نه ختموو صاحب په کوم ځای باندې حمله کوي کیمپ که په بډر لاین باندې اوس د لاین خبرې نه مو میلا وتلی دی سیده په کیمپ ورته حمله کوو څه هر څه تباه او برباد کړو دوی خبرې کولې په دې وخت د چورلکې اواز شروع شي صاحب ما ته ښکاري لکه د پاکستان آرمي چورلکې راوستلې نو بیا څه ته ګورې ټول تیار کړئ چورلکې اوچتې کړئ زه نن ځمه چې مخکې خبر ورکومه
دبو کې د سلطان کې مکمل تباه کی. 153 زما आवाज درځي. 153 ستا आवाज اوري. څه صورتحال دی؟ خان صاحب کیم مکمل تباه شولو، څور کې پاتې نشو. ډیر خو ځوانه، فتح دې مبارک وي. اوس داسې وکړه کیمپ ته راشه، پاسه په کیمپ باندې چکر لګوه، ځکه چې د هغوی پته نه لګېږي چې دوباره اټیک وکړي. د پاکستان چورلکا واپس لاړ شي. سلطان چې بهر راوځي، بهر کتو سره ډیر زیات پریشان شي، ځکه چې د هغه هر څه تباه وي، صرف ګجر ورکی ژوندی و. ارے صاحب ما سره مرسته وکړه، ډېر زیات طبیعت مې خراب دی. څو ته ژوندی؟ زه شکر ته چې ته راته پاتې شولې. سلطان ګجر ته ننه پټې مټې وکي. ګجره ته لږ دمه شه، زه بهر وځمه، که څوک ژوندي پاتې وي چې علاج ورته وکړمه. سلطان بهر راشي او هر څه وګوري، هیڅ هم نه وي پاتې، هر څه برباد وي، خو یوه چورلکه او فایټر جټ پاتې وي، هغه باندې څه نه وي شوي. زه شکر دی زما قیمتي څیز خو پاتې دی. هغوی خو به دا سوچ کوي چې هر څه ختم شو، خو ختم لا نه دي. د دې حساب به در سره خامخا کوم. بیا واپس ګجر فلا ورشي. ګجره بهر هر څه تباه شوي دي، خو یوه چورلکه او رافیل جټ پاتې دی. صاحب زه خو وایم مخکې خبر ورکړه چې نوره سولجر راشي. نه اول مې چې بدله نه وي ښځې تر هغې هېچاته معلومات نه ورکوو. که زموږ مشران خبر شول نو ما او تا به نوکرۍ نه بهر کړي، بیا به موږ ته د بدلې هېڅکله موقع نشي میلاو. نه نو بدله به څنګه خلې چې څه شته هم نه دي. ګجره ته د دې فکر مه کوه، رافیل شته دی، د رافیل پاور به ورته ښیومه، خو صرف ته لږ ښه شي. 2 ورځې بعد پاکستان آرمی کیمپ باندې چې کومه چورلکه تویده، هغه خان ته خبر ورکي. 153 ایمرجنسي دی. 153 ستا आवाज اوري. وایا انډیا طرف نه یو جټ او چورلکه پاڅېدلو او کیمپ په لور روان دي. وهاب ته تیار اوسه، زه جټ تر چکومه. ټول واورئ په کیمپ باندې حمله کېدو والا دی، د حملې دپاره تیار اوسئ. او سلطانه پاڅېږه، بیا څه خوب ګورې؟ په دې وخت سلطان خوب نه اوچت شي، یعنی سلطان خوب کتلو. څه ته دلته کې څه کوې؟ که اوس مې کور کې هم نه پرېږدې، اخر ته څنګه زما دښمن یې؟ ستا عقل په ځای دی؟ څه در باندې شوي دي؟ زه خو ستا ورور یم، نو بیا د دښمن څنګه شوم؟ وای نو ما خوب کتلو، دا هر څه خوب کې وو. ولې بیا دې خوب کې څه وکتلو؟
سلطان هرڅه خان ته بیان کی هغه نوبت خان وای ستا د غټ سر ورک شه زه درته وایم چې هر وخت د انډیا فلمونه ډرامې مه ګوره چې نه د ورځ په سکون دی او نه د شپه په سکون دی خان وروره نن هلې زما توبه د توبه بیا به هېڅکله انډیا ډرامې او فلمونه نه ګورم ځکه چې نن ما ته پته ولګېدله که تا راویښ نه وکړه نو تا خو زه خوب کې مړ کړی وم بس دوستانو دغه کیسه دغه پورې وه که تاسو داسې کیسې لیدل غواړئ نو ماته لازمي کمنټ وکړئ او د بلې کیسې راتلو پورې د لوی الله په امان